اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. آية مذكورة الله کریم جل وعلا شانه دی عبرت بخاطر دی پخوانیو حلاک شدگان و اقوام و تذکر دی وی فرمایل چه تاسو موجود انسانان سیر او چکر و لگوی بحر علاقو او قومنو بانده چیارا دے اللہ پا عذاب پانے عذاب شوی او حلق شوی دیاغی نتیجہو گو رئی کھنڈرات او کھنڈوالیو گو رئی او عبرت دے نواف لئی زکدر بخوانی قومنا دا دیتا سو موجود انسانانونا پا ہر اعتبار بانے قوی او زورور خلقو جسمانی قوت دیتا سو نسیاتو اقتصادی او مالی قوت دیتا سو نسیاتو افرادی او نظامی او فوجی قوت دیتا سو نسیاتو وچے دے حق مقاملے ترابوتن نتیجہ ایسا شوا اللہ پا عذاب عذاب شوا نکتاسم دے حق مقابلک ہوئی او دے حق تا مارا نکے گدئی نتیجہ پا محاقی لکدے پا خانے و قومن اگیچے دے تاسو نا دیر زور ورو خودے حلا کرد نتاسو خوڑیر کم زوری دے تاسو حلا کر خوڑیر آسان نو دیکھے عبرت تا اولم یسیرو فی الارض ایوی چکر نلگی پسمک کے فینظرو بھدی بوری کیف کان عاقبت اللذین چسرگو انجام او نتیجہ دہا خلقو کانو من قبلہم چاوی ترشبیو مخد موجود انسانانا کانوہم اشد منہم اودا بخوانی قومنا دیر سخت منہم دی موجود انسانانونا قوتا پیتبار دی قوت پیدا بخوانی دا دی موجود انسانانونا دیر سخت پا قوت اشد منہم سخت و دی بینا قوتا پیتبار دی قوت سا قوتنا مالی قوت ہم مرادا جسمانی قوت ہم مرادا او افرادی قوت ہم مرادا یعنی سرنا او سڑی ڈیو قوم عاد او قوم سمود دیتا اللہ کمر جسمانی قوت ورکڑے اچھے تاریخ دے دنیا و دے انسانیت کی دا سے جسمانی قوت اللہ بیچار نہ ہو دوم را تداور خلق ہو چی یو یو سڑے با تاریخی روایات ہوئی بینزلس کسا اتلس کسا تردر مشتو بینزل مشتو بزنو پوری روایات کرنے پر شرعی گزنو با
دا دمر اوچت دمر دیر غٹا مسافر دا یو یو انسان او دا یو یو سینہ بے دمر وا چه دا دری دری نیم گزونا پرشاری گزونا بانے بے سینہ وا ہری تا چه خدای کم قوت رو کرد دا دی قجوری ونا بے داس که پلاس که رتا پڑاو دی بیخ نگر اول رو اللہ وی اشد دا من هم قوت آقا دی تاسو نڑے دو نو تمرا قوی انسانان اللہ وی چما تین تیر کرد وی شاہ منصور شیخ سوی چه تاسو دی کم باق مولی ہے تاسو بسنگ اخلاسی ہے چاہا دے تاسو نڈیر قوی او مالی و اقتصادی قوتی سمر سیان کو قارون دا اسرائیلی و دے موسیٰ علیہ السلام دے ترز ہوئی و تر بریو قرآن وئی چھے دمرا سرمایہ میں ورکڑ دا چھے ددن خزانو کنجیانے با یو طاقتور جماعت کیلو چھتے یو سڑینا تو عصبتن یو جماعت اولی قوتن دا سر ما اتا پرشان کمزوری خلقم دا سی قویسو آنان دس پینزل دس کسا ایلہ بے آگا چابیانے اوچھتے او آگا چابیانے دے وصبنے نا دے جوڑے دے چرمنے نا جوڑے چے الکیش نو خودم رزیادے بوے چے یو قوی جماعت پا اینا نو خزانے بے سنوے او دا خزانے دا سنا جدی عام و شہید و خزانے بے دہیرے ہو دے جواہرات و خزانے بے سرزر، بسمیل سر، یاکوت دی، مرجان دی، زمرود دی دے دو خزانے نو تاریخ نے عالم کے دمرا سرمایدار سڑے نہ تیرشوے نہ بتیش دا موجود ہے چھ دمرا سرمایدار دی پا عالم کے دا چھ ٹول راجمہ کی دے قارون زکاة تم درسی نو خدای وی هغه د تاسو نه ډېر په قوت کې و مالي او اقتصادي څه شول خو که تاسو بیا وی په نقش قدم ځئ هغه به مو نتیجه وي خدای به مو حلال کړي یا جوج او ماجوج دا د انسان د نسل او د انسان د نوع یو جماعت ده او سمر زیاد تی یدی افرادی قوت سمر زیاد تی اس دے مل دے ملک و دے وطن مرد و شماری چی راجم کنو بیس او بابیس تریبیس پچیس کروڑ دے او دے طول ملت اسلامی مرد و شماری چی کنو دولیم عربا و سکم در عربا دا طول مسلمان دوئی او یا جوج او ما جوج دا دمرا زیاد تی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ و جماعت تے او خبر ہو گئے و ایک ہزار انسانان کے یو انسان با جنت دزی او 999 دا با جہنم دزی نو دا خبر چې صحابه و او د صحابه باندې څه مصیبت دا څه فکر ما شو چې په 1000 انسانانو کې یو جنتی دا نور ټول جهنمی دي نو دا هم ټول جهنمی شو ځکه هغه یو کس خو ډېر خاص او خاص راځي صحابه ټول په ژړا شو رسول الله مبارک ورته تاسو خوشاله شو وایي زه تاسو ته زړه وے دے تاسو دے انسانانو نے او جماعت دے یعجوج و معجوج سورہ کہف کے تذکرہ دا اوے دو رسیان دی چھ پا 1000 کی یو جہنم تزی او دانور یو جنت تزی او دانور جہنم تزی وے پا دے 1000 کی 998 دا بیا اجوج او ماجوج او جہنم تبسی سمرا 998 دو باقی پاتی شوال پزرو کسانو کے دو کسان نو یو با جنت تزی او با جہنم تزی و ایتاسو انسانانو کی یو با جنت تزی او با جہنم تزی نو نم انسانان جنتیات یو بیم سنی او دا باقی چو سمرا جہنمیان دا پا
ایک ہزار کی چروان دی جہاں در ٹولی اجود و ماجود دی نو ایک ہزار کسانو کے 998 998 تا یا اجود و ماجود دی دا پر ٹول جہاں ہوتا سی نو پاتے شو دو کسان پا دے دو کی دیتا سو دے انسانانو نا و یو باغ جنت تسی و یو باغ جنت تسی نو ایلان دے صحابہ و طبیعت برا روشو جو اس کو کارو شو نو سی فیصدی اندازہ والا گوا چھپا ایک ہزار کے دو صرف دادے مونگو دے تانسو دے انسانانو ندی او 998 دا یا اجوج و مانو اس اندازہ لگوا نو دے دنیا دے شروع نا دے دنیا تا آخر پورے چھے دا ٹون انسانان را جمع کے دا دو فیصد پا ایک ہزار کے نو دا سیوائے چھے مثلا یا اوشل عربا یا پنزوس عربا بھی او آغا طرف تا 998 دا یا اجوج و مانو دا مکر ربونو کربونو باندے اس دا یا اجوج و مانو چھے تمرا افرادی قوت دری نبی علیہ السلام ہوئی وی حر یو دی دوی نا ترہا با پورے نمڑ کی گی چھے ایک ہزار بچی اٹھ مسیح پستر بونے گی دا دوبرا کو کسیت جادا ہے اگلی تا خدای افرادی قوت ورکڑے مزشوال سکندر از القرنین اور تیو سب او دیوان برابر کو آدم نے پچین کی بندیوان او بیا با پکور دی قیامت کی راو سے دا دی خدای او عذاب کو دیوان نخدای وی تاسو لگو گرزی با امزکر کی لگ ریسرچ و کئی تحقیق و کئی چی پخوالی قومونا میں تباکڑی دی اگئی کانڈوالے و آثار و گورے اگئی کی تاسو نا پہر پہ اعتبار قوی تر انسانانو وہ چلے حق مقابلہ ایک اولا نتیجہ ایسا شوا خودے پا عذاب بانے معذب شوال کہ تاسو دی اگئی پا نقش قدم باندے زی دی تاسو نتیجہ بہا گا نتیجہ کانوہم اشد منہم اودد پخوانی انسانان دیر سخت تا سنا پو قوت کی و آثارن فی الارد یو پیتبار دے دشانو پا انزک کی آثارن فی الارد دیدی پا انزک کی رٹے رٹے نشانی پا جنی یا دی پو قوت مانے دلالت کی نو اس کا سعودی عرب تسڑے لڑشی دا وادی حجر تا بکسر نجدی یو وادی دا علاقہ دا التا قوم سمود باتی شوی وہ غرنوں کی سوری کھڑی دی ننا نہ زرکا لمخ دی وہ غرنوں کی ٹنل ویس دی او دا سے غر دا چھتا ٹول غر یو یو گٹا دا او یو کمر دا تک سور وہ تمرا سخ کمر دا چھے بانے کے دے دورے حاضر دا خبرے نبی دا پکے کار نشی ہو رہے انہوں نے 9000 کار مخ کے آگئی پکے باقاعدہ تا خانے جوڑی ہوئی او دلدے پکے غٹ غٹ حالو نہ جوڑ گڑی چھے پیو یو حال کی 300 کرسی دے کانوں نے تراشدی ہو پکی خیلی یہ دی بادشاہ بات دا ناشتا خدای بھی وہ آسان فی الحال دے نشانے پانسکر کے پاس اللہ وہی ورشی تاسوی ہوگا قوم لوط دا په سعودي عرب کې دي دا چې د مکې نه مدینې ته ځي نو دی خو د شهرات په دې لاره خو نه راځي خو د دې نه په سیر باندې یو علاقه ده چې پنځه کلي دي داسې الټه پراته دي دا یې اسمان ته پورته کړي او بیا یې رانسکور کړو او پاسه دی تور سوي کاڼي پرې راغورولي دي نو الله وایي تاسو وګورئ هغه علاقې الټه پلټه او دا تور سوی کانی دا سے پراتی دی او ال دا یو سمندر دا بحر مئیت بحر مردار دا او بے سری دی لکھ دی نکروزو او دا تور سوی سوی مزر کی پاسا نبی گرزی او آل او بڑو بول لکھے پاسا نبی خدا گرزی لکھے زکا را اللہ تعالی چی دا زمان کو اوچھتا کلاو سر دینا دی را پری خودا دی سمندر کی دی او بو مواد گڑ شوی دی نو آگا سمندر خبال طبیعت پر ایک خیرا جو بول لکی دی وہ دی خاور طبیعت اخبر کرے نو آگا غرب لکی اللہ وی تاسو کو دی دا نشانی دی پا امزر کرتی دا بحر میت ہو رہی دا تور سوی کانی ہو رہی دا پلٹ شوی علاقی ہو رہی دی قوم سبول آگا تا خانی و غرون تراشد ہو رہی و اصارم فی الارض فَأَخَذَهُمُ
مؤاخذہ گرفتاری راو نیول اول میں راو نیول بے سنو میں معنی خدا دا چھے کو گناہونو کو گناہونو خدای چاہتا عذاب نہ ہوگی عذاب خدای کو کفر ہوگی نو بے سنو میں ہیں معنی بے کفر ہیں کو باہر کفرم اللہ عذاب نہ ہوگی کو کافران کو دنیا رکھا کو کفر عنادی کفر شپک قسم را بدی یو کفر بانے اللہ عذاب ورکی او دیو دیو غصہ پر رزی کفر عنادی کفر عنادی آگا کفر بھی جدے اللہ او دی حق نا انکار مکی او دی حق مقابلی طرح روزی زدی کافر زدی کافر نو اللہ ہوئی نا بیا دیتا بیا سکر لکر موافظہ ہو وَمَا كَانَ لَهُم مِّنَ اللَّهِ نَشْتَدِ بِيدِ بَارَكَ مُقَابْلَدِ اللَّهِ مِنْ وَاقِن مِّنْ مُحَافِظٍ دیوی دیما دی عذاب کو مقابلہ کی دیوی سو محافظ نشتا چیدوی دی خدای دی عذاب موسیقی تم قوم بانے چیدوی خدای عذاب راشی معاذ اللہ نخدای بی دیما دی عذاب مختبی سو دلے دے نشی چیدا خلق دیما موسیقی سو واق او محافظ نی ذالک بانہم کانت تأتیہم رسلہم دا قدی وجبان دے چی یقیناً دیو کانت تأتیہم چراغلی ادویتا رسلہم پیغمبران دے دوی بل بیناتی بواسح و معجزو سرا فکفرو دوی کفروک پیغمبران وقت معجزی راوڑے دوی انکاروک فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بَسَاهُنِ وَالْقِيلَرَ اللَّهَ تَعْلَىٰ فَعَصَابُ اِنَّهُ دَلَىٰ اللَّهَ تَعْلَىٰ قَوِيٌ دِ قُوَتْ مَالِكَ دَ شَدِيدُ الْعِقَابِ سَخْتْ عَصَابُ وَالْكَوْلُ كَيْرَ یعنی خدای صفت قَوِيٌ شَدِيدُ الْعِقَابِ وَلَقَدَ آتَيْنَا مُوسَى يَقِينًا وَرَكْرِمُونَ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامِ تَعْبِ آیَاتِنَا بَمُعْجِزُ وَزَمُونَ لِقْرِمُونَ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامِ بِآیَاتِنَا بَمُعْجِزُ وَزَمُونَ معجزے بھی ورکر موسیٰ علیہ السلام تے نہ معجزے ورکرے پٹھے پٹھے وَسُلْطَانِ مُبِينٍ اَوْ بَدَلِيلِ وَاضِح موسیٰ علیہ السلام تب دلیل واضح ورکڑے او دلیل واضح نہ مراد مفسرین وی عصا اگر دے مبارک ناس کے بچے کا من امسا وکو تک اگر سلطان مبین تفسیر مدارک کے معنی کی سلطان مبین ظاہری حکومت ظاہری حکومت موسیٰ علیہ السلام بس دا طول حکومت او طول قوت بلے دا پلاس کی اندر شپکنین فوٹا یو کو گوگ لگ گئے دے زیتون دیوانے اندر دے دا امسا اور ٹیک بیت پہ لگا ہوں وہ چکر با دے حق او دے باطل مقابلہ شو خدای با اشارہ ور پر بخبر سر بیدا کار نکا اللہ مرو دے چینا شے او برزاو اندر چیو بے برزاو آمین او یودا سے اجدہا جوڑا شوا چینا مقابل حریف و مقابل پر طول ورطا تسلیم شو اور سوالوں نے بھی ورطا کوئی چینا شیئر سنبان کا مذاکرات در سرکو ورطا سلطان مبین ظاہری حکومت علامہ سواوی سے بکی وید فرعون بنگلہ دا 35 منزل انو دا خامار بدا سے ورمزدی شو اور دا فلو بے گلاو دا 35 منزل بنگلہ با دے دے گوڑ و شام و کمیانس کرا دا اور فرعون با دے نرم با دے بنگلہ کے ناس کو خدا بنگلہ دے ششو ہوا بہر وطن بور نخکارے ویدا پرلے بیدا سے پوسر کا موسیٰ علیہ السلام پہ چھو سوال رکھو کم دا شئی سنبال سوال رکھو موسیٰ علیہ السلام بدا سے مخبر نوارا ہو باقی بدا سے چکر ہو لگا ہو فیوو ورز بانے دے سر دے پاسا دے سر دے پاسا دے لاترین تلاڑا دستور بڑھتا لگی دیو بادی بوال سے بڑھتا لگی دیو مالتہ تلاوی سلطان مبین بیوان کردی وچی خب اینا سے کلمی پس رے کردی نو بیا بور نزدیش دے جامع تبی لاس و رواچا بیا بور پر کوتک تروف نو کوتک نشوان دے مار جوڑے دل یہو معجزہ دے شوان دی مار نبیا نرگے جوڑے دل دا بلا معجزہ نو
حقیقت کے وی کو مان سے لے گئے موسیٰ علیہ السلام مونگا الى فرعون فرعون تا و حامان حامان تا و قارون قارون تا قادرے پر سنا بولو فرعون حامان قارون فرعون کو بادشاہ او دی خدائی دعوے و مصر باندے حکومت تا حامان وزیر تا او قارون دا اسرائیلی دا دے موسیٰ علیہ السلام تربول دا و دے فرعون ایجنٹ دا پا اسرائیلیانو کے دے فرعون ایجنٹ او دا اٹھکٹ خانہ رو مالداران اکثر دے بادشاہان ہوئی جنٹا ہے اور بس فرعون چیزو اور طویلی دا بخبلا پیسہ استعمال ہو لدے موسیٰ علیہ السلام پا خلاف آئی اور مشکلات بے جھوڑ ہو فقالو دی اوینی ساحرن کذابن ساحر موسیٰ علیہ السلام جادوگر دا کذاب دروش غندا مدینہ فتوا پہ ولا ولا وڈی رو جادوگر دا لڑکی نا خامار جوڑے او کذاب دروش غندا فلما جاءهم بالحق کل چرات لکڑل دویتا پا حق باندے من عندنا لجانب درب زمون قالو دی اویلے اقتلو ابنا الذین قتل کئی سامن او بچیان دے آب خلقو آمنو معہو چی ایمان روڑے پمر گلتی آدم موسیٰ علیہ السلام کی فرعون دا ظالمان فیصلہ اکڑا دے موسیٰ علیہ السلام مرگردیا کی چچا ایمان راوڑے دے نارینا بچی قتل او یا ذرا معشومانے دے پر کم وقت شہیدان دے میں دے گمخ کے دے پچاڑا سب کر وستحیو نساءہم او جوندے پریگ دے دا جنگے او بچیانے دا خز بچی تے ویسا موائے دا جوندے پریگ وہ نارینا بچے ورطا سب حکوئے جو سب بیعونا امنا وما قید الکافرین ند تدبیر او سازش دے کافرانو الا فی ضلال مگر پا خطائی کے دا لیوی کافر چکم تدبیر کی نا پا خطا روان کی کامیابی کے نا وقال فرعونو قویل فرعون ضرونی ریت ایمال را اقتل موسیٰ جز مڑکم موسیٰ علیہ السلام ولیت عربہو وَلِيَدْعُ رَبَّهُ چِدَي چَلِ اَوْ سُرِي وَهِ رَبْ بَلْتَا دا فرعون پڑے کبر جن نو دیکھ پلو سرداران و وزیران دوئی وَهِ تَا سُمَا وَرْبْرِيْقِ چِدَا مُوسَىٰ عَلَىٰ سَلَامُ سَا بَخْبَلْ لَا سَمَرْ وَهِ تَا سَي وَلِي بِلِي چِزِي بَخْبَلْ لَا سَمَرْ وَهِ فرعون مقصد داو چِزِدِ وزیران و بمخِ مُوسَىٰ عَلَىٰ سَلَامُ قَتَلْ کَمْ جو وزیرانا مڈاشی لیکن تا موسیٰ علیہ السلام کو تسے خبریں کھولے چلی وزیرانو سہن تقریبا لگے کی مرکار کڑے نو دے اس ڈالے دے چو وزیران رات خراب نکی وہی چیز دی دیدی وزیرانو کو مخ کے دے زخم کو ظلم بانے شہید کم چو وزیرانو سا مڈار کم وہی تاسو ماں دے بھی چیز دائی بڑھ کم ولی یو عرب کو دے دی بیا و اخبر رب تچھنی وہی زب بیا دے ہو گورا مو دے درب ہو گورا چی ماں نے سنگ اخلاسی انی اخافو زڈاریکم ایو بدل دینکم چی دل موسیٰ ببدل کی دی تاسو دین دوی تاسو تا دین خرابی دی تاسو نظری خرابی او ایو زہر فی الارد الفسادا او دیزر گندگی پا امزک کی فساد لرا ویدا موسیٰ پا امزک کی فساد سرگندگی فساد خوری وقال موسیٰ اویل موسیٰ علیہ السلام انی عصر زبنا وارم بی ربی پرب اخبر باندے ورب کن پرب تاسو من کل متکبر اندے ہر کبر جنہ لا یؤمنو چی ایمان نساتی بیوم الحساب پورس دے قیامت موسیٰ علیہ السلام چی خبر شو چی فرعون دا سے گرم فیصلہ کڑی پریدی دینا وہ دا سے کو ظلم دے شہید پیچھ خب ہوتا ہے عبرت بور کی
نتوبه دې چې اني عصب به رب زه پناه غواړم زه خپل رب ته التجا کوم چې خدای دې ظالم نه مې وساتي موږ وایي اعوذ بالله پناه غواړو په الله سره وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه دا رجل مؤمن دا دي سورة سنون دا سورة المؤمنون سورة المؤمن نو دا قد دا مؤمن تذكرة دا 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 فرعون دا ترزوي اكثر مفسرين نام پشتی حبیب نجار یو ډیر نیک سړی او د فرعون خفیه او پټ ایمان قبول کړ د خپل ایمان پټ ساته یو د فرعون خزبه بی بی آسیه رضی الله عنها خفیه مسلمان او د موسی علیه السلام سره رابطه وه د ایمان او دویم دغه مؤمن شخص و چې دا د فرعون د تره زوی و خو خفیه مؤمن و او ایمان پټ ساتلی و د فرعون د ظالم نه او دی د فرعون د پارلمنټ یو ممبر و په جرګه کې به ناست کله چې فرعون د موسی علیه السلام د قتل فیصله وکړه نو دا رجل مؤمن راغی دی اوس د وزیرانو ته او د ګورنرانو ته د سردارانو ته نصیحت کوي تاسو موسی قتل کوئ دا فړیر خیر خاص وره دا فړیر نه نو دا نصیحتونه کوي دا خور کو تقریبا دا ټول دې دې رجل مؤمن خبرې وقال رجل مؤمن اومن یو سړی مؤمن من آل فرعون چې دا له خاندان د فرعون څخه یکتم ایمانه چې پټ ساتلی و ایمان خپل نو څه وویلې اتقتلون رجلا ایتاس شهید وی او قتل کوي یو داس شخص ای یقول جده وای ربی الله رب سما الله را تاسو داس سره قتل کوي چې هغه سوای چې رب دې ما الله را وقد جاءكم بالبينات او راتل دې کړي تاسو د بواسه معجزو او دلائل من ربکم لجانب رب تاسو نا وَإِنْ يَكُ كَاسِبًا كَدَيْ دَرُوشْ غَلْبِ فَعَلَيْهِ كَسِبُهُ نُوَبَالْ أَوْ عَزَابْ دِ دَرُوغُ پَدَبَانْ دِ کدا موسا دروغ شنوی کو گناہ پدبان دے پتا سو اس وقال دا وَإِنْ يَكُ صَادِقًا كَدَيْ رِشْتُ نَيْوِ يُسِبُكُمْ بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ نُوَبَرَسِ گِتَا سُتَبَاسِ آبَ عَزَابُنَ چِدَيْ وَعَدَ كَوِنِ تَا سُسَرَ دای رښتو نه وی او تاسو یې شهید کړئ نو خدای خدای عذاب در باندې راشي اګه به وعده دي عذاب چې ده در سره دي ته که رښتیا پیغمبر وی او تاسو یې قتل کړئ دی خدای سفیر او نماینده چې سو قتل کی عذاب پر راشي ان الله بیشک الله تعالی لا یهدی توفیق ده ہدایت نور کئ من آمچا کا هو مشرف هو مشرک چه مشرک وی کذاب دروش غن وی یا قوم ای قوم سمالکم الملک الیوم نرز تاسو دے پار بادشاہی دا ظاہرین فی الارض تاسو غلب حاصل کرے دا پا امزک دے مصر نن حکومت دے تاسو پلاس کرے واک او اقتدار د تاسو په لاس کې ده احتیاط مکار واخلې ظلم در نه ونیشي ځکه ظلم دا د مقتدر خلکو نه کیږي فمن ینصرنا من بأس الله سوک به امداد زموږ کی په مقابله د عذاب د الله کې ان جاءنا کچیر راغی دا عذاب د الله په موږ باندې قال فرعون وویل فرعون ما اريكم الا ما ارى زن خیم تاسو تا مگر آغ خبر ارى چسی وینم او زب پوئیم پیدا زد چه کمی فیصلی کن دا خی فیصلی دیکی خیر وما اهدیکم زخوول لکوم تاسو تا الا سبیل الرشاد مگر دلیار بہترین
زداش نه ډیره خلا را خیر سبی لارې ته وي رشاد د خیر نه وای زه چې کومې فیصلې کوم دی کې خیر ده کما قال انسان وقال الذين اولها شخص آمن چی ایمان را وڑے و یا قوم اے قوم زمان انی اخافو سیریگم علیکم پتاسو مثل یوم الاحزاب چرابشی پتاسو بانے عذاب دے و رزد بخوانے و قومن احزاب حزب جماعت تاوی مراتن امت تا پتاسو داریگم چی دے بخوانے و امتن و پشان عذاب تر بادر رشی مثل تعب قوم نوح پشاند عذاب دے قوم نوح علیہ السلام وعاد پشاند عذاب دے قوم عاد وسمود پشاند قوم دے عذاب دے سمود والذین من بعدہم او پشاند آغا خلق جو رسط دے دینا تیر شبیدی قوم دے شعیب دا قوم دے لوت دا مدارا جون مومن دا نسیت پر بکی جزی ایدم عذاب در باندی راشی لکه په قوم د نوح چې راغلی و په عادیانو راغلی و په سمودیانو راغلی و والذین په هغه خلکو راغلی من بعدهم چې د دوی نه وروسته تېر شوي وما الله يريد ظلما للعباد الله اراده نه لري د ظلم کولو په بندګانو باندې خدای خو عذاب نه ورکوي د خدای مزاج او اراده یې د عذاب نه ده و چه تاسو داس اعمال و عقائد خپل کئی چه آغا دعوت ورکی دی خدای عذاب ندان آنجب و پتاسو کیوی خدای ظلم رکی و یا قوم اے قوم زما انی اخافو سیریگم علیکم پتاسو بانده یوم التنادی یوم التنادی دی آغا ورزنا چه آغا دی چپو او دی سورو والا ورزنا تناد آغا ورس چه پاگی که خلق چغی او سوری ودی دا دی عذاب ورس دا او دا دی قیامت ورس دا دی قیامت ورس کافران چه دی قبرون نرا پوردشی وی دا سکرگی او چغی بوهی چه دی سخت و چگو نبی دا مرد سوری شی خدای دی سڑی او ساتی کل سڑی برداشت ہونے لی مرز او در دوم رزول کیوں کی یا اسپتالونو کې ډېر مریضان چک کړي بل سړی برداشت نه کوي چې هغه اوازونه واوري نو دی چې دا عذابونه په سترګو وګوري او دا خپله ناکامي چغې وکړي یو متنا خدای مې د هغې ورځې نه وډار شي چې هغه د چپو د سرو ورځ یوم تولون مدبرین ما لکم من الله من عاصم یوم پا آغا ورزبانی تولو نتاسو بشا گرزون کیئی تولو نتاسو بگرزون کیئی مدبرین شا عرون کی مالکم من اللہ من عاصم نشت دے تاسو دے پارا پا مقابل دے اللہ کی من عاصم سو بچگون کے تو دے خدای عذاب راش بس آغا یو خدای دے کخلاس کی بل سو عاصم او بچگون کے نہیں وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ سُوْجِ گُمْرَائِكِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ بس نشت دد پارا سو ہدایت ورکون کے لئے زچ سو گمراہ کر یا دد پارا بیا ہادی اور راہنما نہیں وَلَقَدْ جَاءَكُمْ رَاغِلُ تَاسُدَ يُوسُفُ عَلَيْهِ السَّلَامُ مِنْ قَبْلُ مَخْدِ دِينَا بِالْبَيِّنَاتِ وَوَاضِحُ دَلَائِلُ دا رجل مومن لگیا دا نصیت ورد او قوم فرعون تاوی اے زما قوما تاسُدَ دِينَا مَخْدِ يُوسُفْ عَلَيْهِ نو دے فرعون او دے يوسف علیہ السلام ترمیز سلور نیم سوکال دی مورجین ورد فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍ تاسو همیشه په شک کې مما د هغه څه نه جاءکم به چې راتلل کړي پیغمبرانو په هغې باندې پیغمبرانو چې تاسو ته څه شی راوړي تاسو په هغې کې شک کوونکي همیشه همیشه حتی اذا هلک په هغه وخت کې چې دی هلاک شو دا یوسف علیه السلام وفات شو قلتم تاسو ویلی لن یبعث الله هرگز ندرالے
هرگز بنرالی کی اللہ تعالی پس قدم یوسف علیہ السلام رسولا پیغمبر پر یوسف علیہ السلام رسول بن پیغمبر اللہ نرالی کی کذالک یضل اللہ ام درشان گمراہ کی اللہ تعالی ہا رسول ہوا مصرف ہوا مشرک کیا مشرک وی مرتاب شکون کی ارتیاب شک الذين داها خلقتي يجادلون في آيات الله جبحثنا او جگڑے کوي ما آیتو دے الله کی بغیر سلطان بلا دلیل آتاهم چې ورکړي دي دوی ته دا آیتنا خبر مقتن عند الله ډیر غټ غضب او غصه پنځ دے الله جل الله تعالی وي دا ما چې کوم دلائل درلېږي او د دې چې څو خلاف کوي نو خدای وی دا د ما د غصې هغه غټ سبب ده کبر مقتن مقت غیظ او غضب ته وایي وعند الذين آمنوا او په نسد هغه خلقو چې ایمان راوړی کذلک یطبع الله همدغه شانې مهر لګوي الله على كل قلب بہر یو سڑ باندے متکبرن چاہ تکبر کول کئی جبارن بدماش میں دیوی دی ہر کبر جن بدماش کو سڑ باندے بیامو مہر لگو ختم الجباریہ مہر دے جباریہ یا کدے ایمان روڑیم بھی ایمان توفیق نہ میرا بھی گدا جو دے عذابی ہو وقال فرعون قويل فرعون لعين يا هامان او هامان ابن لي سرحا جوڑ کدے ما دے پارا یا وہ منارا لعلی ابلغ الاسباب دے دے پارا جز اولٹو ما اسباب دے رسے دو اسباب السماوات دے اسباب دے خطر و آسمان تا فاطلع الہ موسیٰ جز اطلاع او خبر حاصل کم خدای دی موسیٰ دا فرعون دی کم کم سڑل آمان تاوی دا دی دو وزیر او دا صنعتگار و کارخانه دار سڑل و ایمان تا یو بلڈنگ جوڑ گا یو منارا اوچا تا منارا جوڑ گا دی پخو خخت او زید سر تا وروخ جم چه دی موسیٰ علیہ السلام خدای تا وروخ جم او دی اغا سر جگڑو کم چه کار اخلاص کم نا اغا ور تا وی خلا وی دی وور بٹے جوڑے کرنو خخت جوڑا ولی شورو چو کار دا خخت بخی و کرنو رو خخت او دی انجنران راو سلم منارے جوڑے زو سو منزلہ یو منارو بڑھنے کی جوڑ او دے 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 منارے سر تا ورو خطو او دا غشی دزان سے او بر ایدا سے غشی شڑی جزو اس لفلے دے موسیٰ علیہ السلام اگا خدای تا ورو نو روایات کی رازی چھے دے آب اخوانا غشی خدای کو وینو سر ور ترالو لے گر دے خوشان رو چھے باس دے خدای کار کنو دے موسیٰ علیہ السلام اگا خدای دخم خطو وابن لي صرحا جوڑک دے مارے پارا یا منارا لعلی ابلغ الاسباب چه زند ٹون او تالاش دے اسباب کم اسباب اسباب السماوات اسباب دے خطل و آسمان چه دے مناری پا سبب زا آسمان تا اوکے جا فاطلع الى الہ موسیٰ چه زند اطلاع و خبر حاصل کم پا خدای دے موسیٰ وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا سَغُمَان قَوْمَ مُوسَى بَانِ كَاذِبًا چِدے دروش غند اسے دے زانہ بکواس کے چِدے من خدای دے وہ خدای میں نش معاذ اللہ تفسیر خازن وہی وہ دے خبیث چِدے منارے نہ رکھو میں وہ ہمارا میں منارے را چپڑ دا منارا دا رنگ شوا وہ دے مصر دا یو طرف شہر دا ٹول لاند نو بزرگونو انسانان قد خپل قوم تباہ کړ تا دې خدای عذاب وکړي نه وکذالک زین لفرعون دغه شان تخیسته شویو د فرعون دپاره سوء عمله ناکاره عملونه د ده
وصد عن السبيل او دب خلق من كول دين دي الله وما كيد فرعون الا في تباب نو سازش او تدبير دي فرعون الا في تباب مگر بسيا او بحلاقت كي دي بي دي در هر يو تدبير چه داما سائع او حلاقش وقال الذين آمنوا اؤمن آل شخص ایمان راوڑے یا قوم اے قوم دما اتبعونی تابدار سماو کئی اہدکم چزتا ستا ہدایت و راہنمائی حکم سبیل الرشاد دے نیکیو دے بہترین لارے یا قوم اے قوم زما انما ہذہ الحیات الدنیا یقینا دا غشوت دے دنیا متاعم دا سامان دے فائدے دا و ان الدار الاخرت بے شک کور دے آخرت ہی دار القرار دا کور دے ہمیشہ گئی دا نو دے دنیا شونتے متاع کو میرے متاع متاع سامان دے فائدے یا سورز فائدہ پور نہ آخرے بس نو منگے دارا دا سورز خوراک اس کا کو کیا سورز بے نور جو سمرا مجھون پاتی انو دے دے جماعت نا من فائدہ اخلو دے دے پنکی نا من فائدہ اخلو دے گاڑی نا فائدہ اخلو دے کور نا دا طول دنیا و دے دنیا شون دا دے سورزو دے فائدے سامان دا دے سورز بس او ہر چے جون دے آخرت دا ہی دارو اگر دے آمین شکے کور نو متا ما مخ کی ویلو چدا آغه وړه کپڑے توي چدا زنار او سرلوخي وزي د لنګر او د کیچن کې نه دا وړ لوخ چې پښمنه او زمات یې مونږ نو دا وړ لوخ په ساده وو کو نه سفر کی بیا او ته کپڑا واخ کی هغه په کوم مخي آغه وړه ونه لري آغه وړه کپڑے ته متا نو الله تعالی د ټولې دنیا ته متا او ویلې وای دې مثال څه نه لکه آغه وړه امام حسن بصری رحمہ اللہ آگا پہ ڈیرے خطا تفسیر کی وہ اللہ ٹولی دنیا تا متاع ہوئے لے متاع پہ لغت کیا آگا بڑے کپڑے تو ہوئے وہ دے مطلب دا وہ پورا دشپی سپے راشی سپے پیشو او میں گئے دیدی دا پوے شامن دا دے پوزے والا کتا ہے ڈیر تیز جان په متخوزه کې چې تا مردار یو هډو کې پروتي سپي چې دا په یو شامه دا سې کېنچ کې نو دا رډار ورته خبر ورکړي چې هغه په مردار شته دي زه نه روان شي ځان وسې او د ما دې تا دا پوزه چې ډیر کار کوي خدا سې 19 میټر پورې به کار کوي شلو میټرو کې چې یو شی پروتي نو د کوم پوزه په اساس او د سپیو دې په شو دا شي او بل دې میږي دې میږي په یو شامه ته پروتي سي نو سبا پورته میټای راوړل دي اختر پان مارے کے بے بند کی چھما شما نے بے وقت را گنا خودی نما شما نے جزانا تا پتہ نہیں چھا مارے گا کرا وہ میں گئے وہ قطار بولا گا بولے میں گئے تا پتہ ہی چھتا تشے موجود تھا دیا گئی کوئے شام رہے تھے وہ ایدا سپے امام حسن بصری سے ہوئی دے وہ دشپی چکر لگی زانتا اڑوکے مڑوکے بوری وہ ایکلے اوکور تراشی نو په دې کچن کې دا وړه کپڑا پته دا زنانه چې دا لوځ نو په هغه کې خوده وخې کوي وی د دانو کوي وی او د بل شي کوي وی نو دا خو تور شپې ګوري نه او کوي محسوس کوي دا کپڑا نو دی وای چې دا په می د چر پتون پیدا او یا مې د چيلي او په اړو کې پیدا نو په خپل کې واخلي او په منډه باندې خپل اوسه ځکه دا سپې حریص دی تکي حرص على الاكل موجود و خوراق دے دیر حرس دے اس پا دے فڑ کی چیوا مردارا روا پرتائی او یا اس پہ پہ لگے چی بل سپہ راشی نو ورطا غان بھی اس پا دے غٹا روا کی زان سر بل سپہ نو بدا شد دس را حرس دے زیاد نو دے دارا وڑا کپڑا پا فلکی ہونی سی و منڈا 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 مغرد دے بیسی چی عزیزان انا پا قرار ہونی چی بل سپہ را خبر بشی وے ادت چی دا وڑا کپڑا دا سے مخی تواچی گیا اس پر گی ورطا گناو کیا و سا ورکی کیا چیوی گوریو و بو اکو وڑا کپڑا دا نا وخدا نا ہڑو کچھے نا
بس هلته لاسونه سوري چې خدای دا څومره منډه مې وکړه، دا څومره مې ساس کړی، څومره ورته خوشحاله شوم. او حقیقت دا ده چې زیرو هر څخه وی بعینه الله دنیا ته متاع وویلې چې دا غوړه کپړه ده، انسان پرې دوکش الله را غونډوه، منډې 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 جمع کوه جمع کوه، خو چې کله قبر ته لاړ شي او داسې سترګې خلاص لاسونه مروړي چې هاي دلته هېڅ شی نشته. نو قبر کې خو نه ډالر کار ورکوي، نه دینار او نه درهم او نه ریال، هېڅ بیا کار نه ورکوي. بس که څه عمل او سمون او روژه او څه خاص عمل دې کړی، هغه به در سړی مړ شي. نو بس دا سمه چې سړی کېدار شي په دې قبر کې، نو بیا ورته حقیقت معلوم شي. لکه هغه سپی وایي چې هغه ته لاړ شي چې وګوري دا په بړه کپړه راوړې ده، په کې وښه نه په کې اړو پېښ ده. نو انسان چې دنیا مقصد وګڼي او دین ته شاکي، دین ته شاکي، نو بس بیا دې مثال وایي دا بس کې ده. مثلا زه ته راغلم دې مثال وایي دا بس کې ده. امام حسن بصري رحمه الله وایي، او بیا امام حسن بصري سي وایي دا سپی خو موږ ډېر نجس حیوان ګڼو چې دا ډېر خبیث شی، خو په دې سپي کې خدای داسې صفتونه پیدا کړي که انسان په ځان کې دا صفتونه پیدا کړي، وایي د انسان نه به ولي الله جوړ شي. لوی بزرګ انسان که دا د سپي خویونه او خصلتونه ګوره، وایي سپی دی قناعت پسنده ده، دی قناعت پسنده ده، خپل چیښتن او مالک چې یو کنډک ور واچوي نو دی شور نه کوي، بس هغه واخلي هغلته کې وي، که پرې موړ هم نه شي شور نه کوي، قناعت کوي. که نه دی دومره حارث ده چې دی مړېږي نه، خو چې چیښتن یو کنډک ور واچوي اگر چې عجز موړ نه شي، دی قناعت پسنده ده. که انسان په ځان کې قناعت پیدا کړي، دا سهار او ماښام چې کوم رزق خدای موږ ته راکوي او په دې دې شکر وایست، خدای به خوشحالي کړي که نه وشي. او که ته وایې نه دا کم ده، بیا به خدای خفه شي. نو قناعت خو ډېر لوی صفت ده. او دویم صبر، صبر چې سړی وکړي نو دا صبر ماده وایي په سپي کې ډېره ده، خو دا کار د خپل چښتن سره کوي. او د موږ چښتن څوک ده؟ الله ده. چې کوم رزق درکوي په هغې قناعت او صبر وکړه، الله به خوشحاله شي. او دویم سپی دا تر خپل حده پورې طهارت پسند ده، د صفایي خوښوي. کوم ځای کې چې بس هغه ځای کې لکۍ مکۍ وهي، ځای ځان ته صفا کړي، په ګندګیو ډېرانو په باندې نه څه مني، ځای ځان ته صفا کړي. نو که انسان کې طهارت پیدا شو چې دی کپڑا صفا کړي، بدن صفا کړي، ځای صفا کړي، خپل غوښه او وینه صفا کړي، د حرامو نه ځان وساتي، نو ولي ګلاب او مجبوریږي که نه؟ او نمبر دریم وایي شپی، سپی چې د دا شبخیز ده، د شپې ویښ وي اوازونه کوي. اوس که ته دوه بجې راویښ شې، د سپي اوازونه به اوري، دی شبخیز. او که انسان شبخیز شو او د شپې په جاینماز باندې ویښ ده او الله ته اواز کوي چې هو الله، یا الله ته مې وبخي، یا الله ته مې مغفرت نصیب کړي، د شپې عبادت خو ډېر اثر ده. نو کدا د سپي خوی دې وای ځان کې راوست، ولي الله به وکړ شي. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، چا چې عمل وکړ بد عمل بدله به نشي ورکولی مگر په مثل د هغې ګنا. څومره دې چې ګنا کړې دومره به یې بدله درکړی شي، زیاتې نه کېږي. ومن عمل صالحا، چا چې عمل وکړ نیک، من ذکر دی نر وي او انسا که دی زنانه وي، هو مؤمن، حال دا وي چې دی موحد وي. نیک عمل دې وکړه خو ایمان در سره ده، بغیر د ایمان خو نیک عمل فایده نه کوي. وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة، پس دا خلق بدا خرولش جنة، يرزقون فيها بغير حساب، روزي بور كولش بيت بحسابا. ويا قوم اي قوم سما مالي أدعوكم إلى النجوة، ويا قوم اي قوم سما دا رجل مؤمن لك يا نصير مالی صدق صدی مال را ادلوکم، چیز دعوت تر کو متا ستا ایلن ایلن نجات تا
طرف ته نه چا زتا شته نه چا طرف ته دعوت کړو ته جنت طرف ته خدای رضا او خدای رحمت طرف دې کې نجات خلاصون ده وتدعونني تاسو ما ته دعوت راکوي الى النار اور ته جهنم ته زتا شته نه چا طرف ته دعوت کو تاسو ما اور طرف ته دعوت کوي جهنم تدعونني تاسو دعوت را کوي ما تعالی اکفر بالله جز کفر کم په الله باندې و او شرک به او شرک کم په الله باندې ا بشرک ليس لي به علم چنشت مال را پامي باندې علم و انا ادعوكم الى العزيز الغفار او زه دعوت درکوم تاسو ته جانب دی غالب خدای ته الغفار چې هغه ډېر مغفرت کوونکی ده غفار باندې شد غفار ډېر مغفرت کوونکی خدای لږ مغفرت نه کوي ډېر مغفرت کوي خو چې ورنه وی واړه لا جرم انما تدعونني اليه لا جرم خامخا انما يقين خبر داد تدعونني اليه تاسو دعوت کوي مال رب خدای تا تاسو دعوت کوي مال رب بوتانو تا ليس له دعوت في الدنيا جنشت دیا بده پال دعوت په دنیا کې او په اخرت وان مردنا الى الله واپس دې مونږه ددا الله طرف ته او ان المسرفين هم اصحاب النار او دا مشرکین او اسراف کوونکي دا ټول ملګری دې اور دي فستذكرون ما اقول لكم فستذكرون ما اقول لكم زب اخي متا ستا آر خبر چتا ستا ویل دماء و افوض امری الى الله زسپار مخبل معامل اللہ زخبل ما میرا چا تسپارا و افوض امری الى الله چا بانا مشکل بی مشکل رای اسرائی مصیبت کرا کرش جو راز پینز سوار ده دا وی و افوض ان الله بصير بالعباد وافوض امري الى الله ان الله بصير ايت نمبر 4 دي و افوضنا دا دي وي خدای به مشکل حل کوي دو لاس مزه دی وي فوقاه الله سيئات ما مكروا فوقاه الله بچت دغره جون مؤمن لرا الله الله تعالی سيئات ما مكروا لغنا کار تدبیرون دے دے کافران انا چی دوی دے پار دے دے پار اے تدبیر مدارا چونے مومن لگیا دے گورا دا دو رکو نصیتو نے ہو او دے تائین و مرگریتیا نشا کئی دے موسیٰ علیہ السلام نو موسیٰ علیہ السلام سر خودوی سم دشمنی ہوا او دے اگر مرگریتیا چی چا کولا کو آگر دے دوی دشمن شو نو خودے ہوئی دا سڑے ما دیا دے دوی دے ناکار تدبیرون موسیٰ فوقاہ اللہ وقایت حفاظت کرو فوقاہو وسات دلرا اللہ تعالی سیئات ما مکرو لناکار تدبیرون دلوی مدی عجز لانا غلط ہوتا خوری وغنو کی پنا واخصا و فرعون پینزس و فوجیان دا پدی بانے مامور کرد چی پدی اگرو دشتنو کی اگرزی دا سڑی را پیدا کرد آگئی تو میں آشتی اگرزی دل و دا سڑی پیدا کرد و چراغ نا مراد فرعون ته چې بیا واپس راغله چې موږ سړی پېد وای دې تم رسالم سړی دا 500 وړ له سر نه کړ دا څنګه سړی را نوس دا خپل فوجان و نو خدای وی دا ما ور نوس وحاق بآل فرعون نازل شو په خاندان د فرعون باندې سوء العذاب ناکار عذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا النار غور يعرضون بيشكيك عليها قدوي بانده غدوا سبائي وعشيا او بيگاي سبا او بيگا بغور بي بانده بيشكي ده سو کیا ده؟ فرعون فرعون جارف ده غرب نو اللہ تعالیٰ وی دوی تبا ہر سحر و ماخام غور ور پیش کی غور بور سر ملاقات کی طول مفسرین وی دین عذاب قبر مراد دا
دغه دنیا کې خدای یادې چې دوی ته به پیش کیږي سهار او ماخام وو دوی ته به قبرونو کې د خدای د طرف نه سهار او ماخام وو نو عذاب قبر د قرآن نه ثابت شو دا سوره مؤمن آیت نمبر چې یادیس کې د عذاب قبر سقوط النار يعرضون عليها غدوا وعشيا اور به پیش کیږي په دوی باندې سهار او ماخام په قبرونو کې دا عذاب قبر د قرآن مثاله او صحیح احادیث راغلی دي چې په قبرونو کې عذاب شته قبر کې درې شیونه دي دوغتۍ قبر فتنه قبر عذاب قبر دوغتا تنګي د قبر چې قبر را تنګ شي په دې مړي باندې دا په هر مړي باندې کیږي هر مړي باندې دا دوغتا راځي چا باندې لگا چا باندې او چا باندې دوغتا د عذاب په شکل راځي دا سړی بد سړی وي نو قبر پر راتان کې رسول الله مبارک وي دا پخته یو بل سره داسې تیر دی او چا باندې قبر راتان شي د محبت په اساس قبر محبت ورسره کوي نو دومره زور نه ورکوي چې هغه تکلیف کی وای داسې زور ورکوي لکه مور چې دا د شیدو ورکوونکی ماشوم سینې سره چوخت کوي او داسې مینه ور زور ورکوي داسې وخته ورکوي رسول الله مبارک باندې چړومبۍ وحی راتلا غار حرا کې نبی علیه السلام ته وایي اقرا وایا اقرا سبا وایا تلاوت دی ورته ما انا به قاری زه خو قاری نه یم ما ته خو اسم نه راځي بیا ورته وایي اقرا وایا درې وارې ورته وایي څلورم وار دومره مینه کې وکړه جبرائیل نبی علیه السلام یې زه په هغې کې راواخیستم سینې سره یې جوړ نو هغه خو قوت جبرائیلي وایي چې زور یې راکړه وایي ما وایي چې روح هغه ووته دا رنگ میں ویسور شو بیا یہ وی پری خودا بیا رہتا وی ایقا نظر رہتا ایمانا بے قارے بیا رہتا وی سلور مارے بیا دسے حتی بلی بلغت من دیل جہد نبی علیہ السلام وی دیمان چو سمرا زورو دا طول زیرو تگر دا طول ختم شو نو جبرائیل علیہ السلام بینا ورسل کے نو نیکان اسر دا قبر پر آتنگی گی بینا اس حضرت سعد بن معاص سے سمرا لوی صحابی دا د انصار او صحابه او سردار او مشر صحابي ده یو سبحان الله ډېر د جلال او ډېر د عظمت والا د دې تاریخ چې سړی وامه یې سړی باندې وښته وي یو د عمر فاروق سے بیا او د سعد سے د په غزوه احزاب کې زخمی شو په دغه پتون کې یو رکت شو خو دا سره و چې اعصابي رګ و چې هغې نه سړی ژوندی نه پاتې کېږي نبی علیہ السلام زخمیان ہوتا دے نبوی مسجد پر سہن کے خیمے لگ ہوئی ہیں مدرس کم زخمیان چیری یو یو میڈیکل کیمپ پر ورطا لگا ہے اسپتال باقی کے بھی آرام کرے انہوں دے پہ یو خیمہ کے پروت تا دا یوی نا تم رزیاتا اور نلاڑا چی پنزم خیمے تا بینا ورسے دا سروان ہوئی آل تا نبی علیہ السلام تا ملگروی چی بینا را ویداد چاوینا دا ویداد سعرسے نبی علیہ السلام ته پوسټ اورل چې دا چې څنګه کوي راځي چې مینا نه پینځه مه خېبې ته مینا ورسه نو سعد صاحب حالات چې نو سعد صاحب حالات ډېر خراب وو او سعد صاحب دی وخت نبی علیہ السلام ته وی یا رسول الله ته دا چې خدای نه ما ته سوال وکړ د ما زړه داسې وړي کله خدای په علم کې د کافرانو سره یو بل جهاد پاتې وي خدای دې ما دا وینه بند کړي خدای دې ما جوړ کړي چې دا پر جهاد هم سره وکړي چې خسي نو ور باندې سره او کله خدای په علم کې بل جهاد نبی نو تیار صف می شوې په خیش بي دي چې خدای شهادت راي او چې د دې نه جوړ نشه عجیب سوال یو او ست خدای په علم کې بل جهاد وو غزوه بنو قریظه پات سبب له ورځ غزوه بنو قریظه ته صحابه تشکیلی وي وای دا سوال چې وکړه په ټک باندې وی نه باندې کدا وی چې خدای دې تا په علم کې بل جهاد وی نو لاوینه به بند کړي نو بل جهاد خو به نه بند شي او دا غزوه بنو قریظه دا بنو قریظه دا يهوديان دا د غزوه احزاب څومره سازش او څومره مصیبت چې جوړ کړی دا بنو قریظه جوړ کړی شیطان په داخل دې کور کې دې دا مصیبت جوړ کړی نو ګرای په واچو سلبه خورزه بنو قریظه محاصره او بس بیا خپل قاعده کې خدای چې موږ جنت او خبرې
او خبر دې چا سره کوې د سعد صاحب سره کوې نبی علیہ السلام یې بخښه خبرې ورسره وکړه او نبی علیہ السلام عجیبه خبره ورته وکړه وایي سعد صاحب د دې جنگ او د دې قوم فیصله الله رسول الله تعالی درکړه چې څنګه فیصله تا وکړه الله رسول الله د دې فیصله تعالی نو سعد صاحب چې خبرې ورسره وکړې چې واپس راغی نبی علیہ السلام واک ورکوې دې الله رسول الله واک دې تر شو نو دوی زما فیصله دا ده چې ځوانان به ټول ذبح کېږي دا څومره به نور کولی چې یو ځوان به نه پاتې کېږي دا به ټول ختم وو او بوډاګان دا به معاف کړو او ښځه به یې وینځي جوړ کړو بس هغه فیصله یې دلته یو صحابي ده ابو لبابا د ده سخرار چې وه سخرګنۍ دا د بنو قریظه وه او فی الحال دا خپل بچي د پلار کړه تللی او دلته دومره ګرمه فیصله په دې قوم باندې وشوه دا اولاد خو فتنه یې کنه د اولاد مینه نو ده منډه کړه بنو قریظه ورته ورغله او د بنو قریظه وایي دا ښځې کې راټولې شوې او ورته وایي چې د تاسو پیغمبر د موږ خلاف څنګه فیصله کړې وایي د داسې اشاره وکړه چې ټوله عدالت او دا مسله خو د راس وه نبی علیه السلام یې ګوره دا د مجلس نه بار ونه باسئ دا فیصله اوس دا ته د رسول الله او د الله راز یې هغوی ته ورکړه دلته آیتونه نازل شو چې ملګري نه خطایې وشوه راز د رسول الله یې پاش ابو لبابا صاحب چې پوه شو چې غلطي مې وکړه نو رامنډه یې کړه او چې د مسجد نبوي شریف په یوه ستنه باندې ځان وتاړه او قسم یې وکړه چې والله یا به مې د دې ځای نه جنازه وباسي نه خوراک کوم نه څښاک کوم نه خوب کوم او یا به مې الله او رسول الله ته وکړم نو په هغه ستنه ځان وکړه درې شپې درې ورځې نه خوراک کوي نه څښاک کوي نه خوب کوي څلورمه ورځ رسول الله مبارک سبایي مانځه ته چې راووت ملګرو ته یې مانځه نه بس زیری ورکړ وایي ابو لبابا صاحب توبه قبوله شوه دغه آیتونه راغلي دي صحابه خو عجیبه زمانه وه هلته به د الله طرف نه بس فیصلې را وایي آیتونه راغلي دي د توبه قبوله شوه نو صحابه او زیری ورکړ وایي توبه دې قبوله شوه مبارک شه او تا به موږ خلاص کړې پړي نه ځان یې تړلې صرف مانځه ته به ځان خلاصه او بیا به ځان وای قسم ده تر هغه پورې به ځان خلاص نه کړم چې رسول الله ما ته راشي او ما ته مبارکي راکړي او په خپلو مبارکو ګوتو باندې د ما غوټې خلاص کړي زه ځان نه خلاص کړم نو بیا نبی علیه السلام ورته راغی غوټې خلاص کړي وایي زه خدای پاک دې تاسو وکړو او بیا څو جنت ته چې سړی داخل شي خدای دې موږ تاسو ټول بوزي دا مسجد نه وي رسول الله مبارک کوم قبر شریف چې ده روضه د روضې صفات دا ریاض الجنت ته چا چې لیدلې ده نو بالکل د روزې د دیوال سره چخت دغه ته کوم ریاض الجنت کې چې سړي دي نو دا روزې ته کوم نسدې ستن چې دا پاس په دې کې اوس په وانه ابو لبابا دا د ابو لبابا سره ستنه ده دې ستنې په دې ځان اوس په پاس کې نو النار يعرضون عليها غدوا وعشيا عذاب قبر کے مسئلہ وا صاحب بن معاص صبر لوی صحابی دا غزوہ بنو قریظہ چ وکرا جہاد ختم شو هغه وینه چې بند شو هغه بیا خلاص شو بیا شروع شو او بیا دې نشي دعا یې کړې وا وې جهاد چې وک هغه وینه بیا شروع شو رسول الله جنازه وکړه په خپل مبارک لاسونه دفن کې شرکت وکړ چې کله په قبر ودرېد نبی عليه السلام یې انا لله و انا وای ملګری باندې قبر راکاو شو سات سي باندې قبر راکاو شو نو هلته محدثین وای دغه تنګېدل د قبر د محبت په اساس قبر ورسره مینه کوي ای په لوی سره قبر ورسره مینه کوي نو په قبر کې یو دوغته قبر د قبر تنګي او دویم فتنه د قبر دا فتنه په معنا د امتحان هلته یو امتحان شته درې سوالونه دي خدای دې د هغې صحیح جوابونه هر چا ته ورکړي نو درې پوښتنې دي چې څنګه دا خلق لاړ شي دو فرشتې راشي نه سلام نه کلام نه خبرې بس ډایرکټ درې ته پوښتنه کوي ما ربک وما دینک وما تقول في هذه الرجل رسول الله تصویر ورته وکړي د دې سړي مطالعه ته څه وایي دا څوک ده نو بس چې صحیح جواب ورکړي مشکا شریف کې حدیث ده ایماندار سړی ورته ربی الله دینی الاسلام وهذا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو بس فرشتي ورته وي نه کنه مې ورس ته ویده شه
داسی نازول خوب کولا کدی اولش پینا الفاظ حدیث دی وی داسی خوب کولا لکدی اولش پینا او معاذ اللہ معاذ اللہ چی پدی امتحان کے ناکام شی اور کئی مر رب کو کا حدیث الفاظ دی وی دے داستر کے داسی خلاصی کی وحشت حالت دی قبر حالت دی وی ہای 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 داسی ہاں ہاں آواز ہونا کئی بیا اور کئی وما دینو کا جواب نشی ورکوئے بس دفتے عذاب شروش شاٹ کاٹ دے سوال ہوئے دی کہ جواب دوس اور کئی چی بس گندش وی دار طول دی قبرستان زندگی دسی پیدیرشی کم آمین العصر وال مغرب نماز دیگر نتر مقام ہے یو گھنٹا تم رو وقت دیش او کو پتی سوال کے ناکام شوئے بس بیا دفتے کم عذاب چلے تا بخت بس بیا مر فرشتے بیا عذاب ہوئے دسی حدیث دی ويوم تقوم الساعة وآغى ورزبان قائم بش قيامت أدخلوا آل فرعون أشد العذاب دي الله دي طرف نبوه ليشي چه داخل كي خاندان دي فرعون أشد العذاب سخت عذاب دا داوي سخت عذاب دورنا بس وليس يتحاجون في النار فآغا وقت کی چبی با جگڑے کوی با خپل نیانس کے پا اور دی جہانوں کی کیا اوپل سر با با جہانوں کی لاسو پگریوان فیقول الزعفاء اوبوئی اغا تابعان او کارکنان للذین آغا خلق تبوئی استکبرو چی اوی زانو نلوی گرنلیو لیڈرانو تبوئی کارکنان با لیڈرانو تبوئی انا کننا لکم تبعان خود تاسو دے پارا تابے دارو دنیا کی حمون دے تاسو لمن نے ہوئے اور تاسو کو زندہ باد و مرد باد نارے ہوئے اس کو ملک دے عذاب نخلاص کی سے طریقہ پورا جوڑ دے فَحَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ آیا تاسو ہوں گا بے غم کولے شئی دفع کولے شئی دے ہوں گا نصیبا من النار صحیصا دے پورنا کمو کمر منش اخلاص ہوئی صحیصی نا مخلاص ہوئے شئی مخود تاسو لمن نے ہوئے ہو دنیا کی قال الذين استكبروا وتوبوا اغلي دران دي دوی ان كل فيها يقينا من طول قد جهنم كرا جمعو يو تاسو كنا عذاب يگه قوم كم در سر پراتي طول عذاب ان الله قد حكم بين العباد ان لا نرس فيصل كره ده قوم ياس دي بندگان کي نن دي فيصله الله بندگان ۾ اس کي فيصل سو کي جنت تشريف پر اسے کي دي ذکر اوس وقال الذين في النار ابوي قال خلق چه قبور کی دی چاہتا ہوئے لے خزانہ تے جہنم آغا چوکی دارا تو دی جہنم آغا چوکی دارو فرشتو تو ہوئے ادعو ربکم تاسو اغاڑی دی رب ستاسونا یخفف عنا یوم من العذاب چه سہولتا و آسانی را ہوئی قوم بانی یو ورس دی عذاب دا جہنم یاد با چوکی داران و فرشتو تو ہوئی بای تاسو دے خدای نور باڑی چی یو ورس پر گزار را سنو یو ورس جلد تخفیف را باندی راش عذاب را باندی آسان شی دی جہانم اور او عذاب بیتی سہولت نرازی تخفیف زیادت رازی تخفیف نرازی وی دوی با دا جہانمیان دوی با ویدا ہوئی چی دنیا کی خوب پا ہفتہ کی اور از دا سے وہ چھوٹی بو دا جمعہ دا اتوار دا نو خدای اگر چھوٹی با کل رازی خدای اتا کم مانی چھوٹی راولے چی اور از خود یہ عذاب نخلا شو فرشتی بور دی رل تا چھوٹی موٹی نشتا تا شو بے و عذاب بے عذاب بے و تا شو بے چھوٹی نل دا نشتا بیا بوئے دی جہانم دے پاس توری توری وریز راشی اکابا بارانی وریز نہیں وی جہانمیان پر خوشا رشی چی کا خیر بھی دنیا کی خوب چی گرمی دیر سخت شوا خدای با زمانے طرف نوریز را بس باران بوش و گرمی با کم شو خدای با خدای باران کی او باران پر شکور آو ری گرا دی اور لمبی لگ پا کرار کی اک سولت رش وی دی که با باران شروع شی و دی ساس کو پزای با ماران و لرمان با کرو نو دا ماران و لرمان با پیاختشی دا بچ دا بیچی چی لاندے نو عذاب رو تو بلاش نو
احفظ بالله منه جهنم کې د خدای رحمت نشته خالص د خدای د قهر او د غضب ځای هلته رحمت نشته هلته نرمي نشته بس خدای دې موږ وساتي خدای دې رمضان او د قران په شفاعت موږ وساتي خدای دې موږ اخره خاتمه په ایمان کې وقالوا قالوا بيبوي ألم تكو تأتيكم رسلكم جهنميان بدي فرشتو توي يو رس دا عذاب نمونا أساني جنا نفرشتي بورتي قالوا أولم تكو تأتيكم أيا نوي تاسو تا أيا نوي تاسو جراغلي تاسو تا رسلكم پیغمبران دي تاسو بالبينات بوازهم تاسو تا پیغمبران نورا بلي جدي سيطرا بلي نفسي بوي كده نوي قالوا دوی بوئی بلا ولنا پیغمبران فراغلی و یو ناک سبیر سر نمائندگار رکھلی قالوا دعو قالوا فرشتی بورتوی فدعو آوازون ورتو کئی وما دعاء الكافرین ندا آوازون دے کافرانو الا فی ضلال مگر بخطائی کی دی انا لننصر رسولنا یقینا موږ امداد کړی ده د رسولانو خپلو سره والذین آمنوا بیا خلقو سره چې ایمان راوړی فی الحیات الدنیا په ژوند دنیا و یوم یقوم الاشهاد په هغه ورځ باندې چې گواهان به قائمېږي د قیامت په ورځ هم خدای بیبي سره موږ سره یوم لا ینفع الظالمین په هغه ورځ چې فایده به نه ورکوي مشرکانو ته معذرتهم حزنونه د دوی ولهم اللعنة قبيبان بلعنت وي ولهم سوء الدار دبيد باربنا كاركور وي ولقد آتينا موسى الهدى وقرمون موسى عليه السلام تهداية وأورسنا بني إسرائيل أو مالكان كرزولي ومونغ بني إسرائيل الكتاب لتورات هدى جدا كتاب ذريعة هداية دا وذكرى نصيحة دا لأولي الألباب دي مالكان دي عقلون دي بارا فاصبر صبر كوا إن وعد الله حق بشك وعد دي الله حق ثابت دا واستغفر لزنبك بخنا بارا دي مناخ بلي نبي عليه السلام تا الله وي فاصبر صبر كوا واستغفر لزنبك دي خبلي بنا دي بارا مغفرد ولتا مصوان پیدا شئ پیغمبر خود گنا نہ پاک تو اللہ سنگ رو تو ویش بھی گنا وہ جواب دی یو جواب تا پیغمبر نہ گنا نہ کی لازم دا عقیدے مسئلہ دا نہ وڑا نہ کٹ او خلاف اولا کرو نہ ورن کی خطا کی گی انسان گنا ورن نہ کی گی او غیر مناسب حرکات ورن نہ کی دیشی چاہیے تا خلاف اولا کرو چی دے دے شان سرا مناسب نہیں نو آگا دے تب حق کے دے سیدلہ کے گناہ گناہ خو نه ده خو لوی سړی چې معمولي خطایو کې هغه د ده د پاره داسې لکه یو غټ جرم نو الله ورته وایي د خپلو ګناهونو مغفرت وغواړه یعنې هغه غیر سنجیده او غیر مناسب څه څه درنه شوي وي یعنې مغفرت نو ګناه خو نه ده خو غیر مناسب شوي نه او دویم جواب چا کې چې ګناه نه وي او دی مغفرت غواړي استغفار وایي درجې ورسره څه وایي استغفار کو کمزور شے نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت سے ہر او مقام بن زب بن سوار استغفر اللہ وایا صحیح حدیث اس نبی علیہ السلام کو گناہ گار نہ استغفار بولی ہوئی چا کی چ گناہ بھی استغفار سے گناہ ریشی کی چ گناہ نہیں درجے پر تکی نو استغفر ذنب کا دیکھ پر تو درجو دے بلندی دے پار دعا گان یو پاڑا تا پہلا سے معنا وسبح تسبیح او آیا بحمد ربکا سرد حمد رب تانا بالعشی والعبکار سبا او بیگا ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بشک آغا خلق جب بحثون کئی پا آیتون دے اللہ کی بغیر سلطان بلا دلیل آتا ہم جدا آیتون بورکڑی دوی ان فی صدورهم الا کبرن نشت پزرون دوی کے مگر کبر دا ما هم ببالغیه چې نه دې دوی رسیدون کی هغه خبر خبر معنا دوی چې سړی ځان ته د لوی درجه نسبت کوي او ثابت او خدای می ځان ته خو لوی ثابت دی خو دې لوی ته ورسېدې نشي دې لوی ته ورسېدې نشي فاستعذ بالله پنا او غاړه په الله باندې انه هو السميع البصير مې
بشکد اللہ تعالی اوری گن کے گن کے دا لخلق السماوات والارض پیدا کول دے آسمانوں دے امزکی اکبر من خلق الناس دا دیر ہٹ کل پیدا کول دے انسانان ما خدای بھی دیتا پیدا کول بڑی آسان دی تو پرکل پیزش پک فوٹا بدل دے ما آسمان او امزکا پیدا کری آسمان او امزکا دیتا دے پیدا اشنا دیر اکبر او غٹ شہدی ولكن اكثر الناس لا يعلمون اكثر الانسان عند علم نكار ناخي تمشي هنا ها ما بعد ترجمه قول انه يوري درس مدري تريمنتي صاحب تريمنتي ما ناوي هو ذهني تور برابر هو بعض مدري بداش وچ ذهني تور برابر نو ما بعد بس رايت سرقت کوئی دچ بدرس پوزی درا پوزی دبا بوجھ بوجھ لخلق السماوات والارض اكبر من خلق ولكن اكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الاعمى والبصير ند برابر روند او ستر گور یو سڑے داس چ ستر کے کار کئی او بل سڑے روند ولے بھی دار واڑ ندی برابر نو نتیجہ مرتب کا چھے کافر او موحد یو سڑے مومن دا دے دا سدل کستر گور بل سڑے کافر دا دا سدل گڑون حق نڑون دا توحید نبی دی دے دا دوارا نتی برابر والذین آمنوا وعملوا الصالحات آل خلق چی ایمان راوڑے او کلی اعمال کڑی دا یو سڑے او بل سڑے ولل مسیء او نگناگار یو نے کمال دا یو گناگار دا دا دوارا نتی برابر قليلا ما تذكرون دل خلق آغدی تتذكرون چبی نصیحت قبلون کی دی ان الساعة لآتیتن بے شک قیامت راتون کے دلارے وفیہا نشت شک برات لو دے قیامت کی ولیکن اکثر الناس مگر اکثر دے انسانانو لا یؤمنون ایمان و یقین نساتی وقال ربکم ادعونی وقال ویلبقی ربكم ادعوني رب تاسو ادعوني آوازنا ورتو كي استجب لكم وقال ربكم هو لرب تاسو هذا هو قول هو لرب تاسو ادعوني آوازنا وكي ما استجب لكم جزيد تقبولكم ما نتوعا كان يوم علي استجب لكم دا دے اتمنان دے روی اعلان دا چکلے پاک کردے بلزے کی خدیوی فلیدعونی ولیدعونی فلیستجیبونی ولیؤمنونی خدیوی مانا وارے زبے کردو مانا وارے زبے کردو نکو من بانے غفتل دی و اللہ بانے قبلول دی و تم رکوا چھ دے غفتلو کم شرائط و آداب چھ دے اغلا برتا مراعات على مرت مرة عقل دي سؤال أخبال الطريقة أخبال الطريقة نوع الطريقة استعمال نوع قبله لك خضيه خضيه لخضيه ودي سؤال الطريقة دامي كي بعاجزي باني وقتنا وكا أو نمبر قيام لك دي خضيه سكر وكا كي دي خضيه رحمة در تمتوجيش لك دي خضيه سنا حمد كبريائي بيانكا أو بيا خضيه وقتنا وكا أو نمبر قيام لگ دے استجابت اوقاتو کے دے خودے نو بارا دے پیشمنی و دے تحجد وقت حدیث کے راگ لے دا مستجاب وقتا دے رجماتی وقت مستجاب وقتا آزانا دے آزان نبع جے دعائی وسیلہ دے ہوئے نا درود شریف دے ہوئے لنتا دے استجابت وقتا دے دو خطبو کو میلس کی دا دے استجابت وقتا دے جنی پورز دالمر چھ ڈوبی کی دے غروب دے نشتی دا سو میٹر چھ دی دا استجابت دا استجابت اوقات کې د خدای نوم او نمبر 15 لک دا سی وخت چې حلال خوري نه کار واخله مردار مخره ځکه چې حرام به خوړلی او حرام سره اخته بیا دعا خدای نه کوي نو خېته صفا کا او خوراک ته صفا کا بدن ته صفا کا او صفای حالت کې خدای نه وړه نو د خدای وعده د خدای وعده کې شک شته یو زره شکم نشته خدای وی ته روانا زی قبلون خو چې نه قبلوي هلته د موږ شرایط نه وي برابر د موږ شرایط نه وي
ان الذين يستكبرون بشك عام خلق جغي تكبر كون کی دی عن عبادتی لبندگانو سمانا تکبر کون یہ خودے دے پارا دے عاجزی سجدہ نہ لگے سیدخلون جہنم آزد چے داخل بشکوی جہنم تا داخلینا زلیلینا داخلینا زلیل رسوا داخل شکر اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ومولانا محمد وآلہ وصحبہ وسلم اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا غفور رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره عظيم خدایا لغنا استدتا کوور کی دتا کلام دتا بنیاش کی خدای زمون مقبول مستجاب کی یا اللہ زم تپارے تخبر رضا سر یو کرزے او دیتا ذات طرف دے پر او دنشتے کر سر یو کرزے زمون تا گناہن تپارے کفارا او بدلو کرزے عصیم خدا زمون تا مغفرت نصیب کی پر گناہن را تا معاف کی مخینی و رسکنی وارا وار پر گناہن را تا معاف کی اللہ تا غافر و سنو بھی مغفرت تا تڑے وقت کردہ و پسندیدہ شیدہ مغفرت تا ډیر خوښ شیدا خدای ته موږ مغفرت وکړه یا الله زموږ ټول کړي ګناهونه راته معاف کړه د وړو د غټو ګناهونو ته مخکنۍ او د رسولانه وکړه خدای زموږ د والدینو ګناهونه معاف کړه زموږ د استادانو د مرشدینو ګناهونه معاف کړه زموږ د ټولو اصنافو د بزرګانو او د رشته دارانو ګناهونه معاف کړه د ټول امت مسلمه ګناهونه معاف کړه یا څومره اهل قبور دي مردگان دی خپل دی کبر دی دی کفانی دی کو سنی دی اللہ کولو تا مغفرت نصیب دا عذاب قبر نے وساتا اللہ دا قبر دا فتنی نے وساتا اللہ دا قبر رحمتن و برکتن نصیب کر اللہ مجھے جون دیو تا دا ایمان لان دی پا اعمال صالح و بان زبردست دا عمل کولو کو فی پرک یا اللہ اخر خاتمون کو ایمان مستقر کی دا بدو دا سیئات و اعمال و مخلے پریز نصیب کر او دا صالح و اعمال و توفیق راکر اسی اعمال مکو نصیب کی جس سبب دے رضا دے تا کرزی او سبب دے دخول جنت زمین دا پارا ہو کرزی یا اللہ دا قرآن او دا رمضان شفاعت مقبر و محشر کی نصیب کی او دا دی قرآن او دا رمضان و شفاعت مداخل دا جنت و فردوس نصیب کی و دا معتمرین و عمری قبولی کی دا بی توافنا او دا بی سعی او دا بی دعاگان خدای قبولی کی و مقدس زائے کی و مقدس زمانہ کی دعا گانے لے کی قبلی گی معتمرین خوش نصیب بھی چید رمضان پا آخری عشرہ کی و حرمین و مبارکین کی بھی حاضری لگو لے ہم دے زمانی تقدس تا و ہم دے مکان تقدس تا اللہ دے ابھی دعا بھی زمان کو نگا رو حق کی قبولی کی یا اللہ دے ابھی عمرے و نہ قبولی کی کریم خدا دے معتکفین و اعتکافون قبولی کی یا اللہ دے دعا گانے دے پر دمت و حق کی قبولی کی نارے نو سلام او ته قبول کی اللہ تعالی له قدر ملاقاتونه نصیب کی او تعالی له قدر د قدر دانه عظیم احساس نصیب کی وصلی الله تعالی